خو چې کله د سوسایټي د دې سوسایټي کوم اغراض مقاصد وي چې دې موته وشه ده له موته خپله مې دا خوی شو دې ته مودا وویل چې انشاءالله سوی تو سره شانه بشانه یم چې کله یاد بني سوسایټي ته کله دې توستا څه قسم فاینانشلي یا نیره دا سو مشکلات تو تا پیشکل جی امو یکو بیتو ستا 24 گھنٹے حاضر بھی امیزا جنرل سیکٹری صاحب سے خان سے دا ہوئے چھے بانا بانا تو تا انجے بانا دا سے ما یو دوا بانی سارا بانی گل زریر یو دوا تو کہ چھے پنیر پدام بانا بانی دیر سا سوان دا دا هغه بنه ده چې د دې بنې د ملک ته ډېرې ډېرې ازه ورکړې دي ډېرې ډېرې هستیونه یې ورکړې دي لکه تبولام صاحب وګورې ادې بنې نه تعلق سوتو کته بریګډیر حمید وګورې د عباس صغیر هند دای هغه پاتې شو کپتان پاتې شو د حقی رشید جونیئر وګورې بیا اوس هغه شی وګورې و د سید خان وګوره ولی بال شو وګوره د پاکستان ټیم شه اره ټول د باندې نه تعلق سوتي اس مش د باندې د سوسایټي او د دې د بچو نه دا فرض دی چې د باندې دا سټیټس چې کیمیا دا چې د باندې خلق د عزت قابل خلق تا او دې ملګرتیا مېن خلق تا دا یو د سې قوم دا که دا یو لوز د سره وکړي په دوستي شي یا چې صدر سره وکړي دا کوم دا شای زرین پیرا کوي مو د پرسنل اکسپیرینس تاسو کریډیټ کالج شو ډېر زیات سټوډنټونو سره مې وخت تیر شو کریډیټ کالج ټولې کومې سره دغه نه بعد زه فارمیسي ډیپارټمنټ ته تلای کومنې دوستي شي اځ شي مې ډېر خلک سره مونه ټول ټول پاکستان د سټوډنټونو سره مې وخت تیر شو دغه نبات الله پاک مو د یو پټرټی میراث ایم ڈی دی پورا مسکو ته لور د ټول دنیا سټډنټونو سره مو اګر تر شو خو مو د ټول زندګی او د مو ته د ټول زندګی تجربې او د تعلق د استول شه صرف او صرف مو د بلی خلق اول نمبر اګر کړ ځکه چې کین شخص کین خوبیه که مش په باندې خلق شه دي که مش په سټوډنټونه شه دي زه نه چې ډېر کم کومې شه وي هو هیڅ زه دا کله په سوسایټي کې د کوم دین له اسلامي کالج نه روان شوې د سټارټ شوې رو چې کاید اعظم سره کې چې دا بل دین په کپړو دم سکه وقف کړی و ان شاء الله مش کاید اعظم سے کومړ دا او صرف دا پیسې ودا ته وقف شوتي چې د بني خلق د دغه مشن باندې روان دي ودا سوسایټي جوړا کړل ودا سوسایټي په جوړې ان شاء الله مستر د باندې خدمت دی دی نه کوي بلکې د ټول د پښتنې و دي دی یو خدمت کوي وزه د دې پروګرام چیف رجدا چیز ایڈوکیٹ سے چیزا چیزا کیا دیر شب کو گزاری ہیں چیزا دیمرا مصروف تا دیمرا مصروف تا زندگی ہے چیزا اکلائنٹس چیزی بار ہوتا ویلوڈ بھی وہ ٹیم نہیں ہوتا رہا وہ دائی دیتا دیتا سوسائیٹی ہے جب ہو رہے ٹیم روپو سو وہ دیتا دیتا سوسائیٹی ہے فضل افضائی ہو رہا دیتا دیتا پرسنلی چیزا دیر شب کو گزاری ہیں چیزا سے خال کیا مجھے موجود چیزا چیزا بل ٹیمینا وہ اگر دائی دیتا بچوں نے دیتا پورا دیتا وقف گئی یقیناً دادے تعریف کا بین چڑھائی گا تھینک یو ویری مچ تیرا مہربانی عزت منے تو سے تاگو پروگرام کو سٹارٹ سے یو ریکویسٹ کڑاؤ وہ تو سے تبے ڈیر پاچے جی سارا درخواست کڑاؤ جیتا پروگرام مش تو سے تکڑا دا بے خیمے تو سے تکڑا ٹوٹلی میں تو سے تکڑا وہ 100% میں تو سے تکڑا دا میش میں تو سے انٹرٹین کائی وہ تو سے ولش کی امیج لحاظ ہوتی ہے دا بخید بنیسیوں نے دے روایاتے وہ دے وقار وہ دے شان سارا نہ لگی
ਉਹਦਾ ਡੇਰਾ ਖਿਲਾਫ ਖਬਰ ਤੋਂ ਜਿੱਤਾ ਜੇ ਕਯੋ ਡੇਰ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਤ੍ਰੀਨ ਮਿਲਮਾ ਤੇ ਖਪਲੇ ਖਿਆਲਾਤ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਾਈ ਉਹਦਾ ਵਿਸਤੜੇ ਜੇ ਸਮਰਾ ਮਲਗਰੀ ਦੀ ਦਾ ਮੁਸਤਕਿਲ ਤੌਰ ਬੰਦੇ ਲੈ ਗਿਆ ਦੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ਰ ਸਤਾਦ ਰਹਾਸਤਾ ਚ ਦਾ ਕਿਮਾ ਬਦ ਨਜ਼ਮੀ ਪਈ ਦੋ ਸ਼ੁਯੇ ਦੋ ਦਾਦਾ ਕਬੂ ਕੋ ਉਹ ਮੋਤ ਸੇ ਤਮਕਸ਼ ਜ਼ਿਕਰ ਕੜਾਉ ਇਹਨਾਂ ਮਕਸ਼ ਫਰਮਾਈ ਚ ਜ਼ਮਾ ਪੋਹਾ ਔ ਹੁਨਰ ਪਕਾਣੋ ਬੋਲੀ ਜ਼ਮਾ ਪੋਹਾ ਔ ਹੁਨਰ ਪਕਾਣੋ ਬੋਲੀ ਤਤਿਆਰੋ ਮਲਗਰੀ ਨੁਰ ਪਕਾਣੋ ਬੋਲੀ ਸ਼ਰਾਫਤ ਹੁਮ ਦੁਖਮਨਾਨ ਰਤ ਪੈਦਾ ਕੜਲ ਸ਼ਰਾਫਤ ਹੁਮ ਦੁਖਮਨਾਨ ਰਤ ਪੈਦਾ ਕੜਲ ਹਰ ਅਸ਼ਫਰ ਤਸੁਕ ਵਰ ਪਕਾਣੋ ਬੋਲੀ ਉਦਾਨੇਸ਼ ਵਿਨੀ ਔ ਗੁਰੂਰ ਕਵੀ ਪਾਕਲ ਨਾਦਾਨੁ ਹੋ ਗੋਰੇ ਨੁਰ ਪਕਾਣੋ ਬੋਲੀ ਮੋ ਤੋ ਸਤਵਲੀ ਜੇ ਸੁਨਤਾ ਮੈਂ ਗਿਲਾ ਜੋੜਾ ਕੜੀਏ ਦੋ ਖੁਆ ਬਸਿੰਦ ਸੇ ਫਰਮੇਈ ਜ਼ਮ ਕਜ਼ਮਾ ਦਾ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹਦੂ ਨਾ ਗੋਰੇ ਜ਼ਮਾ ਫਨ ਜ਼ਮਾ ਦਾ ਫਿਕਰ ਤਰਜਮਾਨ ਦੇ ਜ਼ ਐਸ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦਾ ਦਵਾਤ ਵਰ ਗਾਉ ਜੇ ਦਾਇਰੋ ਸ਼ੂ ਪਪਲ ਫਨ ਪਜ਼ਰੀਆ ਸਰਾ ਤੋ ਸੇ ਟੋਲੋ ਇਹ ਪੇਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਲਿਸ਼ ਕੀ ਦਮੇਰਾ ਮਿਸ਼ਨ ਜੜੇ ਤਰ ਕਾਟਰੀ ਲਿਸ਼ ਕੀ ਦਮੇਰਾ ਪੇਸ਼ ਕੋ ਦੋਨੇ ਮਾਇਨ ਕੋ ਇਹ ਬਾਨੀ ਦੇ ਅਦਾ ਬਿਓ ਡੇਰ ਲੋਈ ਮੁਕਾਮ ਸਰਤਾਨ ਮੁਹਤਰਮ ਜਨਾਬ ਤਾਰਿਕ ਮਹਿਮੂਦ ਦਾਨੇ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹਦਾ ਇਰੋਸ਼ੀ ਉਮਿਸ਼ ਤਾਂ ਬੰਗੜੀ ਨਾਜ਼ਮ ਹੋਈ ਹੈ ਤਾਰਿਕ ਮਹਿਮੂਦ ਦਾਨੇ ਸਾਹਿਬ ਬੰਗੜੀ ਨਾਜ਼ਮ ځان په خپل کور کې ملمه را ته ښکاره شو ځان په خپل کور کې ملمه را ته ښکاره شو ګویا تلی په سفرو میزبان راغی د الله پاک ډېره شکریا ده کوم چې په دا موقع اچانک د بانی نه پېښور ته راغلم او په خپل پروګرام شې مې قسمات یا وم اول اول خو د بنو ویلفیئر سوسائٹی نو یقین کابینہ چی جوڑ لا ایک کابینہ تا مبارک باد یاور کہوں وہ دے بنو سرا سرا لکا سرنگ چی دی دوے کئی دے ٹولے پشتنے بلکہ دے ٹولے انسانوں نے خدمت کو زون لازم گڑی دو مخبر ادا چی دے میر مل گئی ہے شکیم دے مینے اظہاروں کو آغا پدرویل ندا لکا ابسین یوسفزائی سے چویچ دا آغا کنیم پہ شورائی دا بینیم بنی سائی آدھا زد ایک پلے تجزیے پہ نتیجہ شے دا محسوس ہوں چھ دمیر دا بنی سی اورینا چکیم نوستی دا کنیم بنی سی دی بینیم پہ شوری آدھی دے ابسین سے بوندے اخل کے دی سوزونے پہ وجہ چھ دے پیشور سر ایمینا جو رضو وہ دے ٹول پختونخوا سر ایمینا دو دے بن پہ حوالے سر از ایوہ کتاب یہی چھے لکا تیاروی پتور زنگل کے اب اسین سے لکا تیاروی پتور زنگل کے دا سے تیار دا پہر میں پھر لکا تیاروی پتور زنگل کے دا سے تیار دا پہر میں فل کے کھوڑنگا ندا رڑا براوڑی لا جڑشتا دی پپنی گل کے نظم ملگری ہے دے بنگڑی نظم مطلبہ اکڑا دے نظم روان دے بنگڑی سوچا سوچا حسین حسین بنگڑی میں دیرا وڑی روخان روخان ریخمین ریخمین بنگڑی میں دیرا وڑی نازک نازک نیازبین نیازبین بنگڑی میں دیرا وڑی شراب شراب شیرین شیرین بنگڑی میں دیرا وڑی گلاب گلاب گابین گابین بنگڑی میں دیرا وڑی رنا رنا
रंगीन रंगीन बंगड़ी में दिरा बड़ी सरंग तरंग बंगड़ी खुदी सस्पीन दिया उस सरदी सुतोर दी सनीला सुगुलाबी दिया उस शनदी बंगड़ी दास बंगड़ी दी चिदल रहना सालेगी पस्पिनो स्पिनो ले चुके मस्ती कवि गड़ेगी बंगड़ी दास बंगड़ी दी चिदल रहना सालेगी पस्पिनो स्पिनो ले चुके मस्ती कवि गड़ेगी दशरंग सरे इन्ना पसीना के जड़ दरजेगी मयंत दराजदार होंगे पुवत पुरे लगेगी पुखोब के हम तजाम मयंत मख्त मख्तकेगी पुमीना कुर्बानेगी पुमंगुलों के मातेगी बंगड़ी से दी सो शोखे दायरे दी दरंगुनो पस्पिनो मरमंदुनो सलसले दी दरंगुनो जादू जादू आवाज ये पे जज्बा तो कभी लोवे लोभारे मौसीकी ये पे नगमा तो कभी लोवे दसुर उताल पे टोल जमालिया तो कभी लोवे नजर तो का कभी पे एहसासा तो कभी लोवे द यो यो निम जाहिद पे इबादा तो कभी लोवे द लोब पे हमा हुआ नसीबा तो कभी लोवे गजल गजल बंगड़ी दी हम नगमे नगमे बंगड़ी दी खुशबू खुशबू बंगड़ी दी हम वगमे बंगड़ी दी बंगड़ी में दिरावड़ी को बेदिया है गरजाओ माँ बंगड़ी में दिरावड़ी को बेदिया है गरजाओ माँ कोरुनो ते नवलम ले कोरुनो ये सातमा दखुली उमर वंदुनो तलाश नवर तक आओ माँ पास्ते पास्ते लासुन वर तकम नफा खाओ माँ लासुन वर तज़द अफ़ले तबे लटाओ माँ खोता सुस खबरी चपचाए कबलाओ माँ नज़ब हकीकत के बंगड़ी वाले माँ गुलुनो नदी ज़मा बंगड़ी द चिना कोद मरवंदुनो ज़मा बंगड़ी द हाँ उनंगियालो दी चिना चाना घेरा पे की वतले दे हमला बंगड़ी वाले मगुलुनो नती जमा बंगड़ी द चिना को द मरवंदुनो जमा बंगड़ी द हाँ नंगिया लो दी चे द छाना घेरत पे ही वतले द हम खलास द हयाना लासुने विंजली दी पुख्तो ले ईमाना गाफिल ने खपल जाना हम गाफिल दी द दुनियाना खबर न दी चे रागला द दुनिया द कुमे खाना रागला लाओ कुम खदरवाना खबर न दी चे सना पैदा शुई मुंग नरानियों नरान और पनरानों के हम श्रेणी वनान खबर न दी जिससे मवारी जमुन जुड़ेगी खबर न दी जिससे से मवारी जमुन जुड़ेगी पदा से मुआशा के चीज जज्बात पके कतलेगी दौलत पके लुटेगी हम इज्जत पके लुटेगी कानून द सोरवरों पला सुनो के लोबेगी पुख्तो पके मड़े भी द मड़े सरम मातेगी मजहब पके टुकड़े भी हम टुकड़े टुकड़े खर्चेगी ओक्टोब के मड़े हुई दमड़े शरम आतेगी मजहब के टुकड़े भी हम टुकड़े टुकड़े खरसेगी दस्तूर ये दियो सोतनो बटानो तर्जमान भी आईन ये दहर वक्त हाके मानो न कुर्बान भी पदा से मुआशरा के चीवा दा से मुआशरा भी चिन्नप के तालीम मिने इलाज पके सौका भी च अदल पके नवे हम इंसाफ पर सरमाया भी कातिल ये पतख नास भी और मकतूल ये पतख तवे स्वनान ये बेशौरा बे नशे नशान नशा भी पटोलो वसायलो ये दसो तनो कब्जा भी औला समा बंगड़ी दी दहा हो चख खबर दी दहरे पाली सही तो हर विख्त विख्त खबर दी खबर दी चे जमुंगा हकीकी दुखमनान सोक दी जमुंगा रूहानी और जिस्मानी दुखमनान सोक दी जमुंग द नवी नसल अखलाकी दुखमनान सोक दी जमुंग द यतीमान और बुनियादी दुखमनान सोक दी जमुंग द कुंड रंडो अजली दुखमनान सोक दी खबर दी चे जमुंगा दस्परली दुखमनान सोक दी खबर दी खबर दी और हर सबान दे खबर दी और दर्द हर जारद हर वड़बान दे खबर दी खुखबल और मफादात और बेगैरत दी सातली د زرو پر استش له حق لرې دی ولی به خې مخصوص نه دی هر چا سی دی لیدلې پنځه وړ حواس دی په بخ خو به ولی د سلم ملګری لاس او پی دی ورتړلې فما وړ ظلمونه په خدې دی ورتپلې تقدیر دی هر ظلم فما وړ ظلمونه په خدې دی ورتپلې تقدیر دی هر ظلم ګرځولې سي موار دی ظالم ته ورکړې په هر څه باندې اختیار دی زما بنګړي د حق دی دهاو درباریانو دهاو شاعرانو ادیبانو صحافیانو
دهغو به مذهب او به دین ملایانو دهغو چه احساس و سرنشت ده قرآنو اثر ور بانده نکل به فریاد ده مظلومانو جامعه ده فریختو لر خویون ده لیوانو دانشا چه ده وقت ده حد کریو نیاریگی زما بنگری به هاگ مربندونو تاچی تو نستا هر بدلا ما بانا جوڑا کڑت کلے کت تور تا اور سہراوے ما کتے در کے بلبلے ما ستا سر اچت اختلو دام نکو تپوس چی دا سر پسو اچتو سنگ سنگ ولے ولے اے جنون دا شرابو اے جنون دا شرابو اے بابا دلے ونو دا مغرور سر میں ٹٹ کرو بے غیرہ تا پختنو و ایس بخی اس طرف محتاج مدا خکل سہرا فراخ ذہن خکل سہرا فراخ ذہن شوخ و شنگ گندے دے آدھا دیکھا اور ایک رنگون و باندے رنگ گندے دے محترم جناب پروفیسر عباسین یوسف زائی صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مشرم الماء محترم نور علم خان صاحب گران ملگری فاروق شاہ صاحب ڈاکٹر مقبول صاحب پروفیسر دانش صاحب وکیلان صاحبان طول مشران و کشران و السلام علیکم دا زمان وقت کی جب اسٹیج سبرا خلق و خبری ہوگی دا مقبول سے دن علاوہ نو زدہ دیر پا فخر سرویان جدا کن زمان شاگردان دی او باگے کی دا دوی خپل صلاحیتو ندی تاسو یقین وکړئ په اسلامي کالج کې دا ټول چې کله راشي نو واړه واړه هلکان یې بریدونه هم لا سم نه راغلي خو د بلو د زلمو زما دا یو خاصیت ډېر خوښ دی چې اکثر پکې برید والی دا یو ډېر خاصیت دی یو وخت و چې مرید حیات چې د دې ټول هر څه رو هیروان دی دې زمونږ د سپورټ سوسایټي صدر و بیا د ده په وراثت کې کفایت هم هغسې کار کړی دی او فهد علی خان هم صدر پاتې دی هغسې کار یې کړی دی او یقین وکړئ د فصیح الله پورې دا سلسله او دغسې روانه ده د دې ټولو متحرک او محرک چې دی نو هغه مرید حیات دی بیا دا ستاسو د مخې چې دا ډېر چغېږي د ټولو نه زیات چغېږي نو دا زمونږ د لټرري خیبر لټرري ډیبیټنګ سوسایټي صدر پاتې دی دا زمونږ بیسټ ډیبیټر پاتې دی سو سو کاله او کاشف وجدان په خپله ښه شاعر هم دی ښه ډیبیټر هم دی هغه یو ځل زمونږ یو پروفیسر هم مسرت حسین شاه صاحب نو هغه زموږ په دفتر کې ناست و زموږ یو شاګرد اوستلی دی امریکې د پی ایچ ډي ده د انګریزۍ لیکچرر عالمګیر نو پیر صاحب دا چې بهر نه کله میلمانه راځي نو دې له دا تقریرونه اکثر مونږ دي کو چېرته حکومتي آفیشلز راځي نو څوک ګورنر وزیر اعلی یا څوک راتلو نو د هغې دپاره مسرت صاحب تقریر ویو زه یې لیکمه نو هغه مونږ ولیکو نو بیا په دغه وخت کې عالمګیر راغی نو هغه ته هم ما ورکړو ما ویل که ته دا وګورو نو ما ته یې په دې کې خو ډېره غلطیا نه دي نو چې دې وخت کې یو مشر بل په دې دفتر کې ناست دی نو چې عالمګیر ته ما هغه تقریر واله کړو چې دا واخله او په دې کې چې څه غلطیا نه دي کمپیوټر ته په خپله کښېنه او ټیک یې کړه بیا راوړه نو چې کله
عالمگیر ووتو نو او مشر د مسرت صاحب نه تپوس وکړو دی پیر صاحب وی دا هلک څوک وو نو هغه ورته وویل وی دا اصل کې زمونږ پخوا زمونږ شاګرد وو خو یې اوس زمونږ پلار دی نو دا سرور پنځه کسان چې وو دا پخوا زمونږ شاګردان وو اوس زمونږ پلاران دي اوس ورله دا خبر وو چې نه دی او د هغې نه علاوه په ډېر مثبت انداز باندې د خپل ځان نه اظهار چلم ورځي دوی چې کومې خبرې وکړې کوم کارونه چې کوي دوی چې د بلو د سټوډنټس دپاره د ویلفیر کوم کارونه کوي یقین وکړي چې دا یو ډېر لوی کار دی یو ډېر لوی خدمت دی چې دوی خپلو خلکو له کوي او زه په دې فخر کوم چې دا ټول چې دي دوی په خپل خپل میدان کې نوموړي دي په خپل خپل میدان کې ښاغلي دي او د دوی دغه کار به په مخ په وړاندې ځي او د دې ټولو کریډټ چې دی د فصیح الله پورې سلسله راغلې مخ په وړاندې به هم ځي خو د دې ټولو کریډټ چې دی هغه مرید حیات ته ځي هغه ستاینه پکار ده زه به دې وړوکی نظم ووایم دانش صاحب خو دومره ښایسته نظم ووایي چې د هغې نه پس نظم نه چلیږي خو زه به تم یو نوی نظم ووایم د دې نظم نوم دی جنت خو ستاسو توجه به غواړم چې خلک د یو بل سره روان په صفا نیت شي چې خلک د یو بل سره روان په صفا نیت شي دنیا به سم جنت شي چې مینه په دنیا کې د هر څه نه لوی طاقت شي دنیا به سم جنت شي ژوندی چې وي نو سخته په هر چا باندې راتلی شي نن زه په غم کې ګیر یم سبا تا باندې راتلی شي د بل راحت عمر لا د خپلې په قیمت شي دنیا به سم جنت شي مقصد د ژوندانه دی چې ټول یو تر بله زار شي مقصد د ژوندانه دی چې ټول یو تر بله زار شي د خلکو پکارېږه چې ټول خلک پرې پکار شي خدمت کول به ستا د پیغمبر غوندې عادت شي دنیا به سم جنت شي پکار ده چې مدام له موږ د نورو پکارېږو چې مینه رورولي کوو د یو بل نه زارېږو ژوندون به لکه داسې په مثال د عبادت شي دنیا به سم جنت شي انسان خو لا انسان دی چې حیوان کله کړېږي ضمیر میں ملامت اکڑی زڑکے میں بدر دی گی انسان کو لا انسان نے چھ حیوان کل کڑی گی ضمیر میں ملامت اکڑی زڑکے میں بدر دی گی سکون کے شم چھ مرست لمیو قدم اچت شی دنیا و سب جنت شی آدم پیدائشی در رحم منی یو پیکر دے پتہ کی قدرتی او دے جذبات و سمندر دے رب نه غواړي چې دا د ښکلاګانو